مور جانې نن په خوندي کې زمو خون کې وویل چې زمو افغانې زمونږه پیژندنه ده، زمونږه افغانې زمونږه ویاړ دی. مور جانې زمو خون کې دا خبره مکړه چې د نورو بهرنۍ اسعار په وړاندې د افغانې د ارزښت ساتل لپاره باید له افغانې څخه په ټولو اقتصادي راکړه ورکړه او پیریدلو پلورلو کې کار واخلو. آفرین زویه چې خپلو ملي ارزښتونو ته دومره پاملرنه کوې. زموږ افغانۍ زموږ ملي ارزښت دی او د ملي ارزښتونو ساتل د هر افغان ملي دنده ده. دا پیغام د افغانستان بانک لخوا تاسو ته وړاندې شو.